د مولانا جلال الدین محمد بلخی د حکایتونو د لړۍ شپږم حکایت. د سلیمان علیه السلام او هدهد کیسه. سلیمان علیه السلام د مرغانو په ژبه پوهېدی. ټول مرغان د ده په خدمت کې وو، سره له دې چې داسې ډېر خلک شته چې د یوه بل په ژبه نه پوهېږي، خو له نږدې نه هم یو بل ته نږدې وي. مرغانو هم له سلیمان علیه السلام سره د زړه رازونه شریکول، ځکه دی همرازه ګاڼه. یوه ورځ سلیمان علیه السلام له یوه مرغه پوښتنه وکړه چې خپل مهارت راوښایه. هر مرغه د خپل هنر هکله څه ناڅه وویل، تر هغو چې د هدهد وار راغلی هغه د خپل هنر په هکله ډېر څه وویل. ډیر ویاړی د هم زیاته کړه، زه داسې هنر لرم چې تر ټولو هنرونو ښه او غوره دی. سلیمان علیه السلام ورته وویل، ته ووایه دا کوم هنر دی؟ هدهد وویل، که زه له اسمانه مځکې ته وګورم د مځکې په تل کې اوبه لیدلی شم، په دې هم پوهیږم چې دا اوبه له کوم ځایه راځي او څومره ژورې دي، څه رنګ او خوند لري او له خاورې راخوټیږي که له تیږې. ته کولی شي زما له دې هنره په نظامي برخه کې کار واخلي، ستا د لشکرو سره به ځم. سلیمان علیه السلام په دې خبره ډېر خوشحاله سو او هدهد د لارې ملګری شو. کارغه چې د سلیمان علیه السلام او هدهد ملګرتیا ولیده، د حسادت له مخې وویل، که دا رښتیا وي چې له اسمانه د مځکې په تل کې اوبه ویني، بیا ولې د مځکې پر مخ لومه نه ویني چې هر وخت په لومه کې بند او قفس ته اچول کیږي؟ سلیمان علیه السلام هغه ته مخ ور واړوه، ویې ویل، دا هغه رښتیا ده چې ته ما ته درواغ وایې. هدهد وویل، کارغه زما دښمن دی، د هغه خبرې د دښمنۍ له مخې دي. دا کارغه د قضا له حکمه منکرېږي، او که دی د غره په پرتله عقل هم ولري کافر دی. که تقدیر د عقل سترګه ونه تړي، زه کولی شم لومه ووینم. قضا او قدر عقل او پوهه درانه خوب ته بیایي، څرنګه چې کله کله لمر او سپوږمۍ هم تیاره شي، یا لکه آدم علیه السلام چې سره له پوهې او دا چې منع کړی شوی هم و دانه وخوړه. په حقیقت کې تقدیر د عقل سترګه تړلې وه.